شمالي وزیرستان د داخلو کې نن د جون په 28مه وسلوالیو د پولیو مهم چلونکو ټیم باندې برید کړي چې د ټیم په حفاظت ګمارل شوي 2 پولیس سرتیري او یو د پولیو کارکونکي وژلې. یو ماشوم په دغه پیښه کې ژوبل شوی هم دی. زه له وسلوالو دا پوښتنه کول غواړم چې د دې وژل شوو کسانو جرم څه و؟ آیا د دوی جرم دا و چې د شمالي وزیرستان ماشومان یې له مازورۍ ژغورل؟ د دې 2 پولیسوالو او د پولیو د هغه یو کارکونکي بس هم دغه جرم وو، او هغه 9 کلن ماشوم چې جوبل شوی دی هغه سره ستاسو څه بدي وه؟ روان کال کې شمالي وزیرستان کې د جون په 28مه د ګوزڼ ناروغۍ 11م کیس هم ریپورټ شو چې ورسره دغلته د یادې ورځې نه د پولیو ځانګړی 2 ورځنی مهم پیل شوی. چارواکي وایي چې د پولیو په ټیم باندې برید به وجود هم د پولیو ناروغۍ ضد مهم به روان وي. عمر وزیر، مشال ریډیو، شمالي وزیرستان. السلام علیکم ورحمت الله.